السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته ومحترم استنكر ده إلى كابل السخي وحفي ساب وكم ذات جيزة تراويح وركم على أجي ساب استنكر ده چي دش بيزة راوزم فدا بازار كي بازي ندا شارو علي مزدوران ندا رودونا پاكي ديت بيسي وركم غربان ومسكنان تي زكاة بيسي وركم وپدي كي بعضی شیعگان وی اهل تشیعی پر دی باندې زکات څنګه دی محترمه اهل تشیع کې ډلې ډلې شته هغه ډلې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په حق ګستاخی یا د عمر رضی الله عنه یا بی بی عائشې صدیقه رضی الله عنها ته د زنا نسبت کوي نو هغه په اتفاق د امت سره کافران دي د هغو سره نه نکاح روا ده نه زکات ورته روا دي ځکه د زکات کې یو شرط دا دی چې مسلمان ته ورکول کېږي پر کافر زکات نه خېژي نو دا چې درک یې نه درته کېږي نو بیا اجتناب وکړه یا پوښتنه ځینې کوه چې سني یې که شیعه یې شیعه یې دا خبره په دې نیت نه کوو چې موږ دلته تفرقه جوړوو یا په امت کې اختلاف جوړوو بلکې یو شرعي پوښتنه ده سوې ده چا دین او شریعت موږ ته کومه راهنمایي کړې هغه به موږ امت ته کوو تا وه هندیه جلد او جلد دوم صفحه 233 شپېته احکام المرتدین او دغه رنګه په توایت ترخانیه جلد پنځم صفحه 533 کتاب احکام المرتدین نو پوښتنه ځینې کوه نو چې سنوي وو هغه ته یې ورکوه او که دا شیګان نرمل شیګان وي چې هغه دغه غلط عقاید نه لري بیا یې ورکوه څه مشکل نه لري اول خو نو محترمه زکات کې ډېر احتیاط وکړي باید داسې نیکانو ښو خلکو ته یې ورکړي چې هغه ښه استفاده ځینې وکړي په دین کې استعمال کړي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.